बिस्मिल्लाह रहमान रहीम नननी लेक्चर के बमंगा दा क्वेश्चन नंबर 5 पर क्वेश्चन नंबर 2 की पेंजम नंबर जुज दे पर एक्सरसाइज 2.2 के बदा कहो एक्सरसाइज 2.2 के क्वेश्चन नंबर 2 के फिफ्थ नंबर पार्ट छे दा बकौ नو موږ ته پته ده مخکې موږ ویلي چې اومیګا هغه د پلس والا چې کوم د کیوبیک روټ اف یونټي دی هغه د پلس والا ټرم برابر ده او اومیګا سکویر چې دی هغه د ماینس ټرم برابر دی صحیح ده ماینس ایوټا انډر روټ 3 ډیوایډ بای 2 او اوس دا سالو کول دي نو د دې په ځای اومیګا دلته پټ کا او د دې په ځای دلته څه پټ کا اومیګا سکویر پټ کول دي ټیک شو نو دا به څه برابر شي اومیګا ټو د پاور 8 او ملټي پلس اومیګا سکویر ټو د پاور 5 دا به د دې برابر شي ټیک شو نو دا چې د دې برابر شي دا به 8 کو څنګه اوس بخپلو کې صحیح ده نو دا اومیګا څنګه اوس بخپلو کې صحیح ده نو دا اومیګا 8 شو او دا اومیګا 10 شو نو د دې په منځ کې جمع ده که ملټیپلیکیشن خو اسانه به خو دې منځ کې جمع ده نو دا به ول داسې چل وکړو چې اومیګا ټو د پاور 8 به اومیګا ټو د پاور 6 ولیکو او انټو اومیګا ټو د پاور 2 به ولیکو صحیح ده او اومیګا ټو د پاور 10 چې دی دا ټو 10 به خپل اومیګا ټو د پاور 10 به داسې ولیکو چې اومیګا ټو د پاور 9 انټو اومیګا به ولیکو صحیح ده مقصد سری 9 پکې پټ کول چې یار زموږ سره 1 راشي پارځي کې نو دا به زموږ سره اومیګا کیوب ان ټو 1 شي او دا به اومیګا سکویر شي صحیح ده او دا به زموږ سره اومیګا کیوب ان ټو کیوب شي او دا به اومیګا شي نو اومیګا کیوب د 1 برابري او اومیګا سکویر په خپل ځای باندې راکوز شو او پلس دا د 1 برابر شو او دا اومیګا شو او موږ ته پته ده چې 1 پلس اومیګا سکویر از اکوال ټو 0 نو دا اومیګا سکویر او اومیګا دلته شته خو دا خو موږ دا پراپرټي یوز کوو چې 1 پلس اومیګا سکویر از اکوال ټو 0 نو دا دوه دلته شته دا یو نشته نو دا از اکوال ټو -1 شو کنه اومیګا پلس اومیګا سکویر از اکوال ټو -1 نو دا د -1 برابر پټ کنه تاسو ولیدو چې دا غون شیز دی دا غون شیز دا د -1 برابر شو دا موږ ته دا جواب راوستو دا خبره پروف کول دي چې 1 پلس 2 اومیګا انټو 1 پلس 2 اومیګا سکویر انټو 1 ماینس اومیګا انټو ماینس اومیګا سکویر از اکوال ټو 6 دا یو ریل نمبر ته راوستلی نو ګوره موږ به رائټ لیفټ هاند سایډ نه شروع واچو ټیک شو لیفټ هاند سایډ نه به شروع واچو او مخکې به ځو صحیح ده نو کته دې ته وګورې نو ګوره دا 2 اومیګا او دا 2 اومیګا سکویر دی ته به خیال کې اسنده چې دا a + b هول سکویر شو نه دا 2 اومیګا دی دا 2 اومیګا سکویر دی خبره ته به خیال منګه ساتو نو چې دې خبره ته خیال ساتو نو سمپلیفیکیشن به پدې کې څنګه کوو سمپلیفیکیشن به پدې کې داسې کوو ګوره دلته کته وګورې زموږ سره 1 پلس اومیګا او پلس اومیګا سکویر دا د 0 برابرۍ که نه خو که ته داسې چل وکړې چې دا داسې ولیکې چې او دلته زموږ سره دی 1 ماینس اومیګا سکویر دی د دې دواړو نه چې ته ماینس واخلې نو 1 ماینس اومیګا چې ته کامن والی یا -1 ته کامن والی نو دا به اومیګا پلس اومیګا سکویر شي که نه شي نو اومیګا 1 ماینس اومیګا سکویر د -1 برابر نو دا به 1 پلس 2 شي نو دا څونه اساني شو ټیک شو نو اوس دې ته ګوره دې ټرم ته ګوره دې ته دلته اوس زموږ سره زه لږ سپیس جوړوم بلکې زه تاسو ته دا په یو بل هغه کې کوم کلیر پیج کې درته کوم چې تاسو ته اساني شي صحیح ده دا زموږ سره فار ایگزامپل یو پیج دی په دې کې زموږ سره د کوېسچن نمبر 1 پلس 2 اومیګا انټو 1 پلس 2 اومیګا سکویر 1 پلس 2 اومیګا انټو 1 پلس 2 اومیګا سکویر into 1 minus omega square is equal to 6 دا پروف کول دي ٹھیک ده نو چې دا پروف کې نو مخکې راځه داسې لیفټ هاند سایډ راواخله صحیح ده او لیفټ هاند سایډ چې راوالي نو داسې ولیکه چې یاره دا 1 پلس 2 اومیګا into 1 پلس 2 اومیګا سکویر into 1 د دې نه ماینس 1 کامن واخله صحیح ده او دا به څه شي اومیګا پلس اومیګا به شي ټیک شو دا به داسې شي او از اکول ټو دا خو را معلومول دي که نه از اکول ټو 6 اوس نه لیکو دا خو را معلومول دي نو از اکول ټو دا به 1 پلس 2 اومیګا شي صحیح شو او دا 1 پلس 2 اومیګا سکویر شو او دلته که ته وګورې زموږ سره یو پراپرټي ده او د هغه پراپرټي استعمال به وکړو هغه پراپرټي څه ده هغه پراپرټي دا ده وایي چې 1 پلس اومیګا سکویر از اکول ټو 0 نو د دې نه دا خبره موږ ته پته ولګېده چې اومیګا پلس اومیګا سکویر از اکول ټو -1 نو د دې په ځای به -1 پټ کړو صحیح ده نو دا به څه شي 1 ماینس 1 دا خو خپل راغی ملټیپلایډ بای او د دغې په ځای موږ څه شی پټ کړو 1 پټ کړو ټیک شو نو چې 1 هم پټ کړو نو داسې شو
نو دا څه شو 1 plus 2 اومیگا دې ته لار روان یو دا به کو 1 plus 2 اومیگا سکویر صحیح شو او دا 1 دې پسې -1 پټ کو صحیح ده 1 plus 1 شو نو دا د څه برابر شو د 2 برابر شو ټوټل کنه نو دا شو 1 plus 2 اومیگا into 1 plus 2 اومیگا سکویر into 2 صحیح شو اوس د دې دوانو غم کول دي او د دې دوانو غم څه کول دي د دې دوانو غم دا کول دي چې دا 1 دغه سره ملټیپلای کینو 1 بشي صحیح ده او پلس 2 اومیگا سکویر بشي 2 مې د بار ولیکو صحیح ده 1 plus 2 اومیگا سکویر د 1 سره ملټیپلای شو بیا چې د زما سره 2 اومیگا د 1 سره ملټیپلای شو نو 2 اومیگا شو او 2 اومیگا د 2 اومیگا سکویر سره ملټیپلای شو نو څه شو 4 اومیگا کیوب شو ټیک ده ایزی ګونه کیږي هغه به پرې ده ما ټیک ده نو دا زما سره څه شو 2 شو into 1 صحیح ده 1 plus 2 اومیگا سکویر plus 2 اومیگا plus 4 او د اومیگا کیوب په ځای پکې 1 پټ کا ټیک ده مزید بلا څنګه سالو شي 2 شو او دا 1 plus 4 د نه 5 جوړ شو 5 صحیح ده plus 2 اومیگا سکویر plus 2 اومیگا دا راغی او مزید دا 2 شو او دا 5 شو plus 2 د دې دوانو نه ما 2 کامن واغستو د دې نه سره راغی اومیگا او پلس اومیگا سکویر یا اومیگا سکویر پلس اومیگا ته راغی ټیک ده او اومیگا سکویر پلس اومیگا د -1 برابر 2 into 5 صحیح شو plus 2 into -1 دا شو نو 2 into 5 نه چې 2 لاړ شي نو 3 پاتې شي نو از ایکوال ټو زموږ سره راغی 6 دا زموږ سره د دې انسر راغی نو دا 6 د دې 6 برابر شو نو دا زموږ سره پروف شو ټیک ده نو دا په دې طریقه باندې زموږ سره پروف کیږي صحیح شو نیکسٹ کوېسچن چې دی هغه کوېسچن به موږ داسې سالو کوو ها دغه وشو اوس دا د دې برابر پټ کول دي چې یاره دا 512 اومیگا سکویر برابر دی نو ګوره دا زموږ سره 2 اومیگا دی او دا چې دی دا زموږ سره څه شی دی 2 اومیگا سکویر دی صحیح شو نو مطلب دی 2 اومیگا ټو د پاور 4 او 2 اومیگا سکویر ټو د پاور 5 ملټیپلای کول 512 اومیگا سکویر ته راوستل دي نو دا مسان دی په دې ایگزامپلز کې موږ x کیوب پلس y کیوب از ایکوال ټو بلا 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 پروف کړو دلته دا دی زه به دا 8 نمبر سوال وکم دا لګو قدم دی او د دې په پیپر کې ډیر زیات چانسز دي پیپر کې خود ټولو چانسز دي مطلب دا چې تاسو په پوه شئ 1 plus اومیگا 1 plus اومیگا سکویر 1 plus اومیگا سکویر 1 plus اومیگا 4 دا به وکم نو دا شو زموږ سره جی 1 plus اومیگا into 1 plus اومیگا زه دا پیج کلر لګ بدلو منن خجی دا د دې ایکسرسایز چې کوم کوېسچن دی کوېسچن نمبر 4 کې پارت 2 چې دا به زه تاسو نن سال کوم دا به تاسو ته پروف کوم چې دا څنګه راځي نو د دې پروف به زه تاسو ته وکم چې د دې پروف څه دی نو زموږ سره د دې سلیوشن دا دی اول به لیفټ هینډ سایډ چې کوم دی لیفټ هینډ سایډ نه شروع وکړو او رائټ هینډ سایډ به جوړ کړو ټیک ده نو اوس که تاسو وګورئ په دې کې چې په کم ځای کې زموږ اوس رسي اومیگا کیوب پټ کولو باندې نو پراپرټیز به کم استعمالو پراپرټي یوز چې دی اومیگا کیوب موږ ته پته ده چې هغه د 1 برابر دی یو خو پکې دا خبره پټ کولی یو موږ ته پته ده چې 1 plus اومیگا سکویر دا زموږ سره د 1 دا د دې سم د 0 برابر دی ټیک شو او دا خبرې به دې کې یوز کولی او د دې ټولو پراډکټ چې دی 1 into اومیگا سکویر نو د دې ټولو پراډکټ هم د دې اومیگا کیوب برابر دی که نه اومیگا کیوب از ایکوال ټو 1 دا ټول دا او دا یو خبره ده صحیح ده نو دا اوس کولی نو اوس په دې سوال کې مطلب دا چې اول به موږ کوشش وکړو چې د اومیگا کیوب د انټروډیوس کولو کوشش وکړو هغه ته ختم کړو بیا به مخکې موږ ځو ټیک ده نو اول دا به زه اوس ټول بیا ماته لیکلي نو 1 plus اومیگا دا په خپل ځای باندې راغی 1 plus اومیگا سکویر دا په خپل ځای باندې راغی 1 plus اومیگا 4 په ځای کې زه ولیکم اومیگا into اومیگا کیوب نو زه لیکلی شم او 1 plus اومیگا 8 په ځای زه ولیکم 1 plus اومیگا 6 multiplied by اومیگا 2 نو هم څه خبره نشته لیکلی شم ټیک ده اوس به مزید زه څه چل وکم 1 plus اومیگا چرته چې اومیگا کیوب جوړیږي هلته 1 کېده وه 1 plus اومیگا سکویر شو صحیح ده او دا زموږ سره څه شی شو دا 1 plus د اومیگا کیوب په ځای د دې اومیگا کیوب په ځای باندې به زه څه پټ کړم اوس 1 پټ کړم او دا اومیگا به خپل ځای باندې راشي نو دا زموږ سره 1 plus اومیگا شو صحیح ده
انټو او دلته د اومیګا 6 په ځای باندې زه داسې کولی شم چې 1 پلس اومیګا 6 په ځای به زه داسې کار وکړم چې اومیګا کیوب ټو د پاور 2 به ولیکم ټیک ده او دلته به د اومیګا سکویر په خپل ځای باندې راشي ټیک ده او بیا به د دې په ځای دلته 1 پټ کړم نو دا به ماته نور هم آسان شي نو دا به څه شي 1 ګوره یو اومیګا کیوب یو 1 پلس اومیګا دا دی 1 پلس اومیګا دغه دی نو دا 1 پلس هول سکویر شو که نه شو دوه رالل او دا 1 پلس اومیګا سکویر اونلی هول سکویر ناٹ صحیح ده دا هول سکویر دی دا اومیګا سکویر صحیح دا درې ټرمز ختم شو دغه کنډنس شو او دا 1 پلس د دې اومیګا کیوب په ځای باندې به زه 1 پټ کما نو چې د دې په ځای زه 1 پټ کما نو زما سره به څه پاتې شي دلته 1 پلس اومیګا سکویر به پاتې شي ټیک ده اوس چې 1 پلس اومیګا سکویر دام دی او دام دی نو دا به څه شي چې 1 پلس اومیګا هول سکویر شو ټیک ده او دا به زما سره څه شي 1 پلس اومیګا سکویر هول سکویر ګوره کوشش به دا کې دا به راکولاوې نه دا چې راکولاو کې ځان ته به قصه اوږده کې نو دا به څه شي 1 پلس اومیګا پلس اومیګا سکویر دا پراپرټي موږ ویلې که نه دا د څه برابر دی د 0 برابر دی نو په دې کې سمپل دا 1 پلس اومیګا د څه برابر شو 1 دا اومیګا سکویر دی خو نو ماینس اومیګا صحیح ده نو د دې په ځای به زه داسې چل وکړم چې دلته به د دې ټول په ځای باندې دلته څه کېده ماینس اومیګا سکویر مې د دې په ځای پټ کو صحیح شو او دا هول سکویر په خپل ځای باندې راغی ټیک شو دا هول سکویر په خپل ځای باندې راغی ملټیپلایډ بای د 1 پلس اومیګا سکویر په ځای به ماینس اومیګا پټ کړم صحیح ده نو دغه په ځای به څه پټ کړم انټو ماینس اومیګا انټو ماینس اومیګا د دې په ځای به زموږ سره څه پټ شي د دې په ځای به زموږ سره ماینس اومیګا راشي دا شوې 1 پلس اومیګا پلس اومیګا سکویر نو 1 پلس اومیګا سکویر از اکول ټو ماینس اومیګا نو ماینس اومیګا شو ټیک شو نو اوس ګوره دا مزید موږ سمپلیفای کولی شو که نه شو چې از اکول ټو دا مزید چې ته سمپلیفای کې نو څه به شي زموږ سره دا به شي ماینس اومیګا ټو د پاور ګوره په ماینس باندې چې سکویر راشي دا به پلس اومیګا 4 شي ټیک ده او په دې باندې چې سکویر راشي نو دا به پلس اومیګا سکویر شي صحیح شو نو مزید چې دا سمپلیفای کې نو دا به شي اومیګا 6 شي ها دا چې مزید ته سمپلیفای کې نو دا به شي اومیګا کیوب ټو د پاور 2 بشي صحیح ده او دا چې ته مزید سمپلیفای کې نو دا به 1 ټو د پاور 2 شي او دا چې ته مزید سمپلیفای کې نو 1 ټو د پاور 2 نه خو 1 راځي نو دا ستا رائټ هاند ساید شو ټیک شو دا رائټ هاند ساید شو نو دا زموږ سره دا خبره څه شوه پروف شوه صحیح ده هنس پروفډ ټیک ده دا خبره زموږ سره پروف شوه نو دا یو داسې کوېسچن و چې د دې کول ضروري و نو ته دا ما وکړو دا مې درته سالف کړو ټیک ده اوس زموږ سره په دې ایکسرسایز کې څه پاتې نه دي نو انشاءالله دا زموږ سره ایکسرسایز 2.2 و او هغه موږ حل کو ایکسرسایز 2.2 کوېسچن نمبر څه شی ده کوېسچن نمبر 4 کې پارت 2 کوېسچن 4 صحیح شو پارت 2 دا موږ سالف کو بس نو زما په خیال د نن لپاره دا پوره دی او بیا به انشاءالله مزید موږ مخکې ځو او دا به ډسکس کوو thank you so much